وعترته بعدد ما في علمك. قضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شريف اللهم صل على ومولانا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. برادر محترم ومكرم، محترم المقام، قابل صدق قدر احترام علامہ حلیم اللہ صاحب دامت برکاتہم و فیوزہم، دیگر لریو نزینا راغل درنو من منو، رب کریم جل جلالہم سرزمان بڑا جہان خیستکا، دا اللہ جل جلالہ دا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ذکر کی اوپ محبت کی من او تاسو را جمع شویو، اللہ دی پی مولد دوارو جہانو خیر را کی. کم دے پوری چی بحضور علیہ الصلوۃ والسلام ذات اقدس دے او دی مبارک دے ذکر تاریخ الٹ ولشی نو دے تاریخ نوڑا دی دی ذکر شروع شوے دی. دنور دا رفتار نا، دنور دا رنا نا، د سپوږمۍ د ښکلا نه او د سپوږمۍ د رفتار نه، د جبریل علیه السلام د تلو راتلو نه وړاندې، د تقدیر د لیکلو نه وړاندې، د لوح او د محفوظ نه وړاندې، د جنو د بشر نه وړاندې،
دا عرش او دا فرش نوران دی دا جنت او دا دوزخ نوران دی دا اللہ جل جلالہ دا دے محبوب ذکر را روان دے اصل کی زخو یور کوٹ سڑے ما کچھ دادا چا ذکر روان دے دادا دیر لوئے انسان ذکر دے پکا دے چھ منگری دیل وخور کی دا گینٹا دو گینٹی چھ دا انن سرور کونین تا بخلے وے خوبا دا چا بس مجبوری بھی دسا دا چا سا مجبوری اڑان دی بھی دا چا مجبوری رستو بھی پا دا گے بینا بانے بعد منگری مجلس نا پاسی دل دا دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام دا ذکر مجلس تے او پدی تاریخ کی لوی خلق دے نسرا دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام دا تذکرے دا پارا دا مجلس جوڑی جن پدی کی دانی چی کن پس رسول اللہ مبارک پیدا چا مکہ معظمہ کیوں دوا دا خیر ہو گئی اصل کے پدی مجلس کی دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام دا زندگی پا ہر اڑخ بانی خبری کی گی چی دوی مبارک ہو دی کائنات او دا امت چی سرکی دا قید و جہان تاجدار حرم پیاد کی دا کم مجالس دی مقرر رئی دا دی شرعی حیثیت سے دے نسو خبری چی دی دا دیر اہم گرنم و ضروری گرنم نمولا پنو چی کانفرنس مقرر شی نو گناہ ندا نمفتی پنو چی کانفرنس مقرر شی گناہ ند سو دلیل نواری نمدرسی پنو چی کانفرنس مقرر شی دلیل نواری دستار بندی چی کی دور تفسیر کی اگل کے پا حدیثوں کے صرف کرم دلی خبروں نشتا دلیل نغواری صدیق اکبر کانفرنس دلیل نغواری عمر فاروق کانفرنس دلیل نغواری عثمان غنی کانفرنس دلیل نغواری علی المرتضی کانفرنس دلیل نغواری منتا مسئلہ صرف میلاد رسول باندے دا چی میلاد اندہ نشتا دے او کنشتا دے دو خیم دا دی خبر خوڑو دا سر ذکر دے پاکا یا غڑے با اغا با مومین وی اغا با مسلمان وی اغا با ندید پارم دلیل غواری چی دا سر ورے کنین تاجدار حرم پا وقت کی میلادو کنو مسلمان راشا کینا دا اللہ دا کلام تلاوت کی گی ناخوانی کی گی دا قوم اولا اوصاف حمیدہ بیانی گی او آغا تذکرہ چا علامہ اشرف علی تابعی سے نشر پیر کے ذکر کرے دا شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمہ اللہ پر مداری جو نبوت کے ذکر کرے دا آغا تذکرہ
اکثر طالبان کله ملاقاتی او ملاقاتی نه جوړیږي د په مدرسه کې وته تفسیر جلالین مخې ته یې خی آغا امام جلال الدین سیوطی رحمت الله تعالی علیه د سرور کونین تاجدار حرم په میلاد باندې د هغې په پیدایش باندې په هغه وخت کې په معجزاتو باندې آغا آدم علیہ السلام نے آغاز کرے دے او بیاد جناب محمد رسول اللہ پر طول زندگی کی کل کری دی نو دا خمات وارا خلق نکاری دا خودی روی خلق دے او مغا تذکرہ من پر دی مجالسو کی کہو وی بدا سی مسلمانان پر ویچے ویچے داشتا کتاب کی نشتا او کتی جید دا کتاب قتل اینی بھی پانی جو دا قید و جہان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تذکرہ کول سیرت النبی کانفرنس محمد رسول اللہ کانفرنس سیرت الرسول کانفرنس اصل مسئلہ پر میلاد النبی باندے دا بندہ نیلا تن نے دا نیلا ٹکے جی تلے کو سیرت النبی دی اولی کلو کا گرد سرک ما سرشتر کی گرد و مزے کوا ایر دلیل دا نصب نواری مسئلہ صرف و صرف نیلا تن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ کوئی زمان دا قبر لشار خیرے پا کلو دیم ہو رہے یو خبر خدا شوا امام ترمذی رحمت اللہ تعالی علیہ صحای سے تو کے داغو کتاب شامل لے سنن ترمذی و تلویلی شی اگر پر ایک پل ترمذی شریف کے باب لگے باب ما جاء فی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر پر ترمذی شریف کے داخل تو جیہان پر میلاد النبی باندے باب لگو لے دے سمر لوی سڑے دے سمر لوی شخصیت تے نو تاسو ته دا درې څلور کسان ما په ګوتو کې درکړ او دوی پسې ګرځئ او د دوی په کتابونو پسې ګرځئ او ما ته به وک کېدئ متوجه یې جی زه چې کله خبرې کوم به دې کتابونو نه بار نه وي سروارې کونې د مدینې منورې جانا جناب محمد رسول اللہ تمام اوڑا دی حبیب اللہ مولی سے چلا کم خبر ہو کی تو پدی کی راقے دو جہان میلاد النبی سے خبر ہوا پر جواب راکے آغا دا موسیٰ علیہ السلام تذکرہ را ہوا غستا ہاں ولی دا میلاد النبی دا موسیٰ علیہ السلام دے سر ارادے گلن اللہ رئی رب لا تال فرمائی قل إن كنتم تحبون الله إذ ما محبوبك وتألعادك إن كنتم تحبون کشر تاسو د الله رسول جلال سره محبت کوي مولا کریم سره مین لری ول مور سره مین کوما زید انسان په جام کی پیدا کړي با ډېر انسان په جام کی مسلمان پیدا کړي ما بے امتی دا مدینی منوری دا جانان پیدا کرے ما الحمدللہ مالا اللہ قرآن دا ہدایت دا پارا را کرے رہنمائی دا پائی دا مدینی منوری جانان را کرے مولے ایمان را کرے مولے اسلام را کرے مغل خپل مار بدرا کړی دی دمر لوی بادشاہ دې دماغ نه هم ما تمام کئ د
دما په ګناهونو د عفو قلم را کاږي دمالی کید لسنا علی قوم سوا والله يضاعف لمن يشاء چاہتے کہ رضا اوشی وسوال پسوار نستوا چاہتے کہ رضا اوشی وسوال پلس دارا چاہتے کہ رضا اوشی پلس دارا نا پا پرزوز دارا چاہ رضا اوشی پا یو لاک باندی خود دمرا کدے دے چی ماحول بہت بدلے رب مغا دے خوزے بہت بدلے از یوں مثال تاثر دا کم بلا تشبیر بلا تشبیر ساز پر دیجئے کہ مرلہ پر سو ملاوی دلدہ کی پر دولہ کرا ما شاء اللہ و دایت آباد جیسے ہو اوہ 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 دولہ کرو پر مرلہ اور دروڑ پر غاڑا پر سو دا آگا دے مین روڑ پر غاڑا آواز رانا گئے بڑا بیرے سرا گرانہ دا اولی گرانہ دا مین روڈ سرا لگے دلیل دا پی خور کی پسو دا پی خور کی او ملک درے کروڑ روپئی دا بازار سرا لگے دلیل دا اندر شیر سرا لگے دلیل زمک و مغا دا و چیز دون دے زیتا لیل دی کی گی در روڈ غاڑی تزمک اگرانی کو آیا کم ازمک چی دیار سر لگیری چاگا سمک رسوم رکرانی کم ازمک چی دی سر ورے کونے ڈڑی سر لگیری دی کم ازمک چی دا قید و جہان دا بدن مبارک سر لگیری دی تا زوبتا بوز دی چی مولی چی دا ازمک سم رکرانا دا سم رو چتا دا تمام جمہور علماء فرمائی چھے کم خور عقید جہان دا بدن مبارک سر لگے دلی دا آغ از مکد عرش برین نبو چتا دا سبحان اللہ ولی دا دا کہ خور نسبت دا حضور دا ذات سر لے او دا پل پیغمبر امتی زرمیاش دی جہاد کئی زرمیاش عبادت کئی ہاں او تو یہ وش پرنونے ولی کابل دی فتح کر خیبر دی فتح کر فلسطین دی فتح کر او پا جمعات کے ناسے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ قرآن کریم را واخلیں رب کریم فرمائیں إلا أنزل الله في ليلة القدر قرآن کوئی گئے تب ما تلاوتو کو کاسی لگے ہو ما فنوے سبحان اللہ سبحان اللہ إنا أنزل الله في ليلة القدر سبحان اللہ بشک موږ دا قرآن په شپه ده خیر او د عزت نازل کړی دی وما ادراک ما لیلۃ القدر وما تا تسما رمضا چې لیلۃ القدر څنګه وي محبوب زما پیغام خو خلق التوارا ليلة القدر خير من ألف شهر سبحان الله ليلة القدر تسر بياشتنا وردي سوم ياشتنا اسی چاہ جواب را کدا غدی خودی دوارا جہانا خیز سکی ليلة القدر سوم ياشتنا وردی اسی کلی ضرور میاشتن سو کال جوڑی کی چاند آزا وقت واقع خیر دا سو منی صاف ہو کئی کنا چی ضرور میاشتن لخوک شا خیر دے
اگر چاوی تا یسری نے چا پیسی والی وی لگو تی ما تا بخنو کا لگو دیا کہ زر روپی دی والی ما بخلی دی وی لگو تی خوک شا لگو ایک دو زر دران والی نو بیا من در بخلی وی لگو تی خوک شا لگو تی دا زکا دی چل لگو تی خواگی گما که پینزه زره بیواری وی نه خوخ شا وی خبه روپیم ندر بخم تا خود ما بی خوخ که ده دروش شریف هوا ہے.